که دا نبی علیه السلام دا صحابه او دا اسلام ستورو ذکر کوم زماږ غواړی چې زه دا معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنہ چې ډیر عظیم صحابی دی دا غه د سیرت یو مختصره غونډه کې دا غه جلکیان او دا غه اساس مخ ته کې ده مااذ بن جبل ډیر عظیم صحابی دی او ماز بن جبل رضی الله تعالی عنہ د دې عظمت او د د لویالی د لپاره دا, دا خبره پوره ده چې نبی علیه صلاتو وسلم وفرمایي چې مازه زما سره مینه ده والله یا مازه احبك یا مازه زما سره محبت ده مازوي چې الله غواړي زما هم سره مینه لري یا رسول الله نبی علیه السلام وفرمایي چې مازه د هر مانزن رسو دا دعا وایا اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک یا الله په خپل ذکر کې او په خپل خیسته عبادت کې زما سره مدد وکم او توفیق راکړه از اتمند ورونو معاذ به نجیب النبی علیه الصلاۃ والسلام خپل <سؤال> سفیر ګرځولای دی او نمائنده ګرځولای دی او قاضی ګرځولای دی مختلف اړیکوت له لګلای دی تبوک په موقع باندې لګلای دی خدای یمن ته چغلې ګو مشوره واقع ده چې نبی علیه الصلاۃ والسلام معاذ یمن ته لګو چې یمن خلکو ته دین احکام او خی او دغه سرپرستی و کیو غو ته توحید دعوت ورسې نو معاذ په سورلې سور دی او نبی علیه السلام سره په خپل پیاده روان دی او نبی علیه السلام سره بهر ته وزید مدینه نه بار ته وزي اوراباند او پلار اور ته خبره کوي معاذہ معاذہ تخو زی یمنتا خو ته په څه معنی فیصله کی نو معاذ به نجبل اور ته وای چې یا رسول الله لذهب د الله په کتاب معنی فیصله علیکم و کیو خبره د الله په کتاب کې نه ای و ای سبا د خپل نبی علی صلوات و سلام ستا په سنت معنی فیصله علیکم کیو خبره سنتو کې نه ای و یا رسول بخپله رای معنی فیصله علیکم خپل بس سوچ کوما نبی علی صلوات و سلام شو کرويستو الحمدلله ویلا چې الله دا الله خپل رسول رسول الله دا توفیق ورکړی دی چې په هغه څه پیسې لکه چې هغه دا الله رسول کم شیخ وخې نو نبی علی صلاتو سلام د معاز د غعلم ته چې د معاز د الله د کتاب سره امینه ده د الله د نبی علی سلام د سنت سره امینه ده په دې کې موږ د دې خبرې دعوت راکې یو د حدیث کې موږ ته دا تعلیم مې لاویږي چې موږ